که د سوشل میډیا استعمال وي او یا که په تلویزیون باندې خبرونه ګورو او که یا د اخباراتو مطالعه کوو او موږ په اخبار کې خبرونه ګورو، نو اکثره وخت زموږ د نظر نه داسې خبرونه تیریږي چې هیڅ د یقین قابل نه وي، خو ځینې داسې خبرونه چې بیخي رښتوني وي او همدغه خبرونه د الله تعالی د وحدانیت ګواهي ورکوي. په همدې ویډیو کې هم تاسو سره یو ډیر جالب خبر شریکوم، خو د تفصیلاتو نه مخکې له تاسو نه یوه هیله لرم که تاسو زموږ په چینل باندې په اول ځل راغلي یاستئ او زموږ چینل په اول ځل ګورئ، نو مهرباني وکړئ زموږ چینل پښتو پوسټ در سره خامخا سبسکرایب کړئ چې زموږ هره معلوماتي ویډیو تاسو ته په وخت باندې ضرور رسیږي او تاسو ته خبر درکړل شي. قدرمنو دوستانو، دا خبر دی د ملیشیا د کوالالمپور ښار چې د یو 15 کلن هلک په خېټه کې به هر وخت درد او همیشه به هغه ته د قبض شکایت و. یو ورځ هغه خپل مور سره هسپتال ته لاړو، کله چې ډاکټرانو د هغه سیټي سکین او یا الټراساوند وکړو نو هغه ته معلومه شوله چې په خېټه کې یو ډیر د لوی سایز ټیومر دی. کله چې د هغه اپریشن وشو نو ډاکټرانو ته یو داسې سیز په نظر راغی چې هغوی د ډیرې حیرانتیا نه یو بل ته کتل او همداسې حیران پاتې شول. د میل آنلاین د راپورټ مطابق د هلک په خېټه کې څه ټیومر نه و، بلکې په هغې کې یو ماشوم موجود و چې هغه ماشوم په مکمله توګه باندې لوی شوی هم او د هغې نه وروسته هغه مړ شوی و. د دې ماشوم په سر باندې ویښته هم موجود او د وجود د نورو حصو سره سره هغه مکمل جوړ شوی و. ډاکټرانو د دې ماشوم د خېټې نه دغه بل ماشوم بهر ته راوویستو. د راپورټ مطابق ډاکټرانو وویل چې د هلک د خېټې نه د راویستلي ماشوم وزن د 1.5 کیلوګرام نه زیات او د وجود حصې مکمل جوړ شوی وي، خو د هغې نه وروسته بیا دغه ګډې وډې شوی وي او ماشوم خراب شوی و. ډاکټران وایي چې دا ماشوم د غبرګون غرور کیدی شي او کوم وخت کې چې د مور په خېټه کې دوی وو نو په هغه وخت کې د څه خرابۍ له وجې د دې ماشوم په خېټه کې ورغلی و او همدغلته یې نشونما کوله او غټ شوی و. د دې ماشوم د پیدایش نه وروسته یې د غبرګون ورور د څه وخت لپاره د خپل بل ورور د خېټې نه خوراک اخیستو او د هغې نه څه وخت وروسته مړ شو. د هلک مور پلار وویل چې د پیدایش نه د دې ماشوم په خېټه کې درد دی او کله به هم مونږ چې چېرته ډاکټر ته بوتلو نو دوايي بیا راته راکړه او راته به یې وویل چې تاسو واپس لاړ شئ، هیڅ مسله او مشکل نشته. خو اوس په سیټي سکین کې دا معلومات وشول چې ټیومر دی، خو چې کله اپریشن وشو نو نور سره ووتل او ټیومر نه و. مور پلار یې وویل چې مونږ ته اوس هم په دې باندې یقین نه راځي چې دا څه شوي دي. د ډاکټرانو د خبر مطابق ماشوم اوس ډېر ښه شوی دی او صحت یې ورځ تر بلې وده کوي. قدرمنو دوستانو، دا کومه لومړی واقعه نه ده. د دې نه څه موده وړاندې هم د سعودي په طائف ښار کې یوه همداسې واقعه مخې ته راغلې وه. د تفصیلاتو له مخې د طائف میډیکل هسپتال ډایرکټر میجر جنرال حامد الغامدي وویل چې د امیر منصور په هسپتال کې یو ماشوم پیدا شو. نو دغه ماشوم د اولینی معایناتو نه معلومه شوله چې د په خېټه کې یو بل ماشوم هم دی چې هغه تر اوسه ساه اخلي. د ډاکټرانو د لومړني رپورټونو مطابق د دې ماشوم خېټه په خپله غټه شوې وه چې وروسته بیا دوی دغه معلومات ترلاسه کړل. خو دوی هم لومبی دا فکر کوو چې د دې تازه پیدا شوي ماشوم په خېټه کې ټیومر دی، خو کله چې د ده معاینه وشوه نو دا خبره د ټولو لپاره ډیره د حیرانتیا وړ وه چې د دې نوي پیدا شوي ماشوم په خېټه کې هم یو ماشوم موجود دی او لا تر اوسه ژوندی دی. نو ځکه ډاکټرانو د دې ماشوم د ژوند بچ کولو لپاره دا زر تر زره په هودا میډیکل هسپتال کې داخل کو او په را روانه ورځ د دې ماشوم اپریشن وشو او د هغې نه وروسته دا په آی سی یو کې کېښودو، یعنې په ایمرجنسي واډ کې داخل کو او بیا د هغې نه وروسته دا ښه شو او ورځ تر بلې وده شروع کړه. د ډاکټرانو د تفصیلاتو له مخې چې هغوی وایي چې په هرو 15 لکو نه واخله تر 2 لکو پیدایشونو کې یو پیدایش دغسې ممکن دی او کیدی شي. خو دوستانو، دا خو د ډاکټرانو تفصیلات دي. موږ غواړو چې له تاسو نه هم ستاسو نظر واخلو او تاسو موږ سره خپل نظر په کمنټس کې شریک کړئ چې آیا رښتیا هم دغسې ممکن دي او که نه. دا یو ډېر حیرانونکی خبر چې تاسو سره مو شریک کړ. که ویډیو مو خوښه شوې وي مهرباني وکړئ خامخا یې در سره لایک کړئ او زموږ چینل پښتو پوسټ در سره خامخا سبسکرایب کړئ. ډېره مننه.